نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لفظوں کو بھیجتا ہوں دیالی خرید لو شک کا سفر ہے اجالی خرید لو لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام میری صبح کے واسطے تالے خرید لو میری صبح کے واسطے تالے خرید لو اور کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا ہے تو اب رکے گا کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا ہے تو اب رکے گا چراغ ایمان آندھیوں نے جلا دیا ہے جلا کے رہے گا اور نہ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے نہ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے ستم گروں کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے راہ زندگی میں ایک دن کم جیے تو کیا ہوا ہم ان کے ساتھ تھے جو مشعلے جلا کے جیے ہم ان کے ساتھ تھے جو مشعلے جلا کے جیے ماک زڑیم ستا غمون من منو سر خوشالیم جڑا غنی ترم نمیم ترانو سر خوشالیم خندام ہم یودا جڑا مہم یودا پا خوش بیابان کی لی منو سر خوشالیم او قدم سرے شرنگ بھی پشرنگ کیے بیل ہوا ماشاءاللہ شرنگ بھی پشرنگ کیے بیل ہوا بھی دمینی پسندان کی زودنو سر خوشالیم ماشاءاللہ زودنو سر خوشالیم او زمین میں در غلام و عدتن مخالب دی زمین میں در غلام و عدتن مخالب دی ازادو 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 غیرت منو پختنو سر خوشالیم ماشاءاللہ اور یہ سچ ہے کہ خطرِ اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطرِ اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدارِ ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے ماشاءاللہ عبادت دروش رسول و اللہ وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انکا حمید المجید واجب الاحترام علماء کرام مشائخ اعظم بزرگان دین مؤسسین علاقہ بالخصوص نوجوان طالب دین ترجمان دیوبند ترجمان اہل سنت ترجمان نوجوانان احناف مجاہد ختم نبوت خطیب مسجد ھذا حضرت مولانا قاری حیات اللہ صاحب دامت برکات نالی دیگر علماء کرام طلباء اعظم دپور پچار دیوارے کی تدیم مسجد نکیر چاپیرا با حیا با وفا پاک دامن خواتین اسلام مذکورہ طور غیور کے زبوند مسلمانان ختم القرآن پر مناسبت سرا مانا مخت کے علماء کرام ہم تفسیری واحد کو بیان کو کر تفصیل کو کر اختصار سرا چند گزارشات بائی روڈ نا بائی ایر ستاس مخت پر کی خودر بارم آغین مخت کے دولو توجہ بارم توجہ مشتا اپکی کونہ خبری بلے کلیر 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 تاکہ عمران خان رات او کہ مس مردان رات لا تاسو بہت دا سی انتظار کریو مکتی سردار روانو پتا تو قیامت ہو جمی سمردان رات لا جمی دولسوی بجی برا رسی تاسی رازی دی انتظار کم تشریف دی رونی تشریف دی رونی و ایمانی بے کستا دی جلالات عمران خان رات دمین نمشبی بوری بورد ناس لیو کنا دولار خسان کی کمیلیس بازار دا دی انتظامی والا جدر تکیر چاپی رسولیس ورازی اگو دی دی انتظامی والا جدر انسوار رول اسلام والا کہ دا جمعیت کم انتظامی والا اگو دلی گئے وہ دا انتظامی والا علاوہ چنو سب بلان دا مدیر سادہ و خلاف دی کین دا تا سو دا شامدن پناس دا دونی سے دا پناس دا دونی سے نون کین چما تا بار کسان دکاری سم را خوری مجھے انگیز دا پانا دوی چی دی مشاہ تگور ما تا متوجی شے بس قرآن اور رامزان خپل میں سے یو ربط یو نسبت یو تعلق لری لکھ سات تا قرآن تا مگورے اور لکھ سات تا رامزان تا مگورے قرآن دنیا تا پر رمضان کے راگے شاہ رمضان انزر بیر قرآن قرآن دنیا تا پر رمضان کے راگے دا رمضان تذکرہ پر قرآن کے راگے ماشاءاللہ علیکم السیام دا رمضان مجھے چھ پر سیدہ خبر قرآن کڑی وائے چا کڑی دا قرآن چا کڑی دا قرآن قرآن دنیا تا پر رمضان کے راگے اور رمضان پر قرآن کے راگے یا قرآن تو کرا قرآن رحمت دی وننزل من القرآن اجماع و شفاء و رحمت قرآن رحمت دی میرے نبی نے فرمایا تا رمضان پہلا اشامت دی رکھا تو پکی نشتا کنا سنے کلک دیو بندیان نے کنا روپیا کو بیا کو نشتا رمضان رحمت دے قرآن رحمت دے رمضان برکت دے قرآن برکت دے قرآن سر مغفرت دے در رمضان منزل اشرا اوسطها مغفرت مغفرت دے اور در قرآن تو گورا قرآن در جہنم نجات دے در رمضان اخیر اشرا میرے نبی نے فرمائے و آخرها عتق من النار
پروچے سرم نجات دے اور بیا د قران پتی لاوت سرم سوال زیاتی گی پر رمضان کیم سوال زیاتی گی او نوجوانانو تاسو توایو پنیکاو پواد سرم سوال زیاتی گی پر تبلیغ سرم سوال زیاتی قرآن پتی لاوت سرم سواب زیادی گی صحابی نے فرمائے لا اقول علیب لامیم حرپن ولیکن علیب الحرپن واللامن حرپن والمیم الحرپن حاد قرآن پتی لاوت سرم سواب زیادی گی عجر زیادی گی پر آمزان کی سواب زیادی گی عجر زیادی گی نمبر پردو کی بندی گی یو پارس بخاو یو پارسو کی بندی مان اللہ قرآن پتی لاوت سرم سواب زیادی گی اور پر آمزان سرم سواب زیادی گی پر وعد سرم سواب زیادی گی دانا وعد کڑی چی وعدی نے لکھا اخوار خلیل سبحان اللہ کوئی تو یہ ودی وئی مائی تی سا کرو چھ کتاب کی نفس پہ حدیث کی مشتا خو خون چاس نشتا وئی کم زیر مائی چھ کم زیر تاتا ندو معلوم آلتا دا وئی کم زیر دا مائی کم زیر دا چھتا نکو وئی آلتا دے کم زیر دا یعنی یو حدیث دا ابو داود دے بل حدیث دا ابن ماجہ دے یو حدیث کی ست لاکھ دے بلکہ ست ہزار دے ست کا چھ ست کے ذرا بولا کہ ست ست دی چاس پکی جو بپرپ کے بیا داخلوں سم سم جواب رکھے ہوئے سک ستی انچاس سمبرنا چھو اور پسیو لگے انچاس کروڑ تے جو دا انچاس کروڑ چھو تبلیغ والا ہوئی دا دا تو حدیثو مجموعہ دا دا تو حدیثو مجموعہ دا دا متبلیغیان و اعتراس مکے سبا متبلیغیان و اعتراس مکے پا تبلیغ سرم عجر زیادی گی پا نکاح سرم عجر زیادی گی پا تلاوت سرم عجر زیادی گی پا روجہ کیم عجر زیادی گی سرور خبر میں کرسو سلو آسمانی کتابوں سلو دی مقرب فرشتے سلو دی مسلکوں شاقی مالی کے حمد جہان کے سلو دی تا تصرف و طریقہ سے سلی قادریا چشتے سہر ورد نتشبندیا سلو دی جنازی مجھ کی تکبیر سلو دی تا پیغمبر یاران سلو دی سمتون سلو دی موسمون سلو دی حق یار چار حق یار چار حق یار چار کے حروب چار حضرہ کے حروب چار اوپر کے حروب چار نیچے کے حروب چار یہاں کے وہاں کے حروب چار موسم بھی چار موسم کے حروب بھی چار حق یار چار پاکستان کے سڑیر کی تاسو پیډنه هغه چې تاسو اوس په پاکستان کې سمو سمون دي او په پاکستان کې دوه د سمو سمون دي چې دې ځانې مې ایجوکیشن کوم دی تاسو وزیر په ټول ډیټا کې تاسو دا کیو دوه دغه کې جو پریپره تم پاتل سمو سمون دي چې موسم کې حروف بچا علماء اسلام امیر مفکر اسلام مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ قاتل سرخیل آل بدین مولانا شیخ قاسم صاحب دامت برکاتهم و دامت قیوزاتهم و دامت حیاتهم تشریف فرما ماوی موسمون سرور دی مسبون سرور دی او دس کے پرس دا پیغمبر یاران سرور دی سمتون سرور دی دا جہاد غروب سرور دی دا پیغمبر یاران سرور دی تبدیل کی میاں چی سرور دی یو کاکا پاسد ماتی مفتی سے دام پکی وائے کنا چی و دونم سرور دی مائی چلو مسنا سلاسا و ربا و دونم سرور دی و دونم سرور تمہارے کوری انا بڑی اچھی بیڑی ہوئی اور اس کا سلور بھی دیتا یوم نہ دیتا تو سن لو سلور تا لا یوم نہ دیتا اور اچھی تا چا دی نہیں کی کو دے پریتی نا پریتی کی انا دس کو تو ولاد پریتی نا تو بچو پریتی نا باہر ا دے وہ سر کوئی کو کو جواب رکھا وہ تو نا سلور ستا دا واسطہ دی میں کی کورو ترسی کرے رسی رسی دا وی تمرا تجربہ دا چ پتا سی کہ د خپل خپل کس आवाज او دی کی کی فضا بیا مو سر پور پور وای ودونا سلام ودونا ما وای ودونا سلام سلام خبر نه مو لسی پاکستان کې داسې خلک سره سلور یاران نه نشته کړ چې سلور امام نه نه شمه کړی نه شته کړ چې د طریقې سلور سلسله نه نه زام شته او د تصاو سلور د طریقې سلسله دام شو چې نه نه نشته د تبلیغ سلور میاش نه نه دام شته سلور حروف ولا جهاد چې نه نه سخاچ قاتانان پاکستان کے دا سلور منکر پیدا نہ کر پھر دا مشران تیار ہوئی تو چرتا اللہ رحمت
بہر ہر رمضان او قران کی یو نسبت یو تعلق دی رمضان کا مغفرت کی اور وہ اوسط ہم مغفرت وای در روزے میں اشتہ مغفرت تا در روزے میں اشتہ مغفرت تا نہ در روزے میں اشتہ مغفرت تا جی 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 میں اشتہ مغفرت تا در روزے میں اشتہ مغفرت میاشتا کما میاشتا مغفرت تو واچو درو جی میاشتا کما میاشتا مغفرت کما میاشتا مغفرت جمع مٹن کے خلق سکی پجرالا کی خدا خطول لدا خبر ورسی خلق و جماعت پتیم کے خلق دعا کئی پرشتی آمین وی اور خبر اللہ تعالیٰ سکئی درو جماعت پتیم کے رب کائنات روزانہ درو جماعت پتیم کے ابدار کے وقت 10,00,000 جہنمیان دا جہنم نو باسی جنت تے داخل سبحان اللہ 10,00,000 شروع جین تیر شی سمرا شروع جین شیر شی سمرا شی دیر زمان دا دیر ایج تم گورے زمان دا ایج مطابق ما پا پاکستان کے دا دیش پورا کری نہیں دا سو چلو دیش پوری پورا کری اس کو سارتا خوزا رو پورا کری نہیں دا سالیمان ام دیر شو دا پریندی نہیں کل یوانو جا خروب خبان نارا او کل بانو جی خروب خبان نارا خروب سعودی کی چا وقت کری تا سو دیدو دے چا مسابقی لگتا سو دیدو سعودی والا کیدا سعودی والا چې روجا وکړي بیا سعودی والا اعلان کوي چې په بل ورځ به زمونږ ټول سعودي کې روجا کوي کله کوي اعلان شتا دې شمه ټنګانو سپورې لا کوي چې موږ روجا کولای دی او کولی شي ګړې دی لا نه بچو اچھا چې دیر شو دي روزانا 10,00,000 شي دلته به سوت نه وای نو یار طالبان بنو وای سټوډنټان هم نه وای مال عام کس جواب راکې چې چلو سټوډنټانو کی وای چا په درته چې روزانا 10,00,000 او 30,00,000 شي 10,00,000 ته 30,000 ورکی کلکولیټ به وکړي ها مې ما ته پته ولې چې میتھمیټکس چا ویلي ریاضي چا ویلي په حساب سو کوي سم جواب راکې جواب دې سم راکې بیا دې پکې دې په فلیپ کې واپس بیا دا نو چې 10,00,000 شي 30,000 ورکې سمره بشي دا ولار کسان وای نه سنا ولار کسان 30,00,000 سمره بشي 30,000 3 crore جہنمیان زمارا پدی مبارک امیاش کے جہنم نو واسی جنت تے داخل سبحان اللہ ہستر پشپا بعد بیا دو چر 3 crore جہنمیان رب کائنات پدی مبارک امیاش کے جہنم نو واسی جنت تے داخل چاہے ونی دا وجہ سدا ما تے زکہ چے روجی میاش دا لو میاش دا کما میاش دا لو وای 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 کما میاش دا لو دا غنم لو دا تن یاد انگلش لو دا تن یاد ان اور میگی دروچے میاش دا لو میاش دا دروچے میاش دا پیار میاش دا دروچے میاش دا محبت میاش دا دروچے میاش دا الفت میاش دا دروچے میاش دا صلح میاش دا دروچے میاش دا روح میاش دا پختونا زمارب پروچا کے جہنمیانو سرا روح اکڑا تا جہنمیانو پیسلے تا جنت اکڑا ستا پا تو تو میں باندے رور سرا خور سرا واندار سرا او کلی او گاون کی گاوندیانو سرا پا معمولی خبر روان دا چا اللہ جہنمیانو سر روح اکی ما دا محبت او دا صلح پیغام روڑا روح پکار دا خبر میں سکر ندر پکار روح پکار دا کرن دا پکار من اللہ سو جتوب نا یو بدل تما تا دسخط کوی چا دما اسی خبر نه کوم چې ما یو تا وې تم ګیر بدل کوم زما زم کار به مون خو ته ولد ولد اخر کې به د شکل می خوان سنو روغه وکړو کنه وکړو ان شاء الله انا نه سره روغه کې مونږ روغه پکار د کنه پکار دا دا د خور نه د خور نور دی وخته دا خور زو وخته سوي په روی را دی وخته هغه د ته چې نه درکو یا وخته نه سم هم خاطی ختم دې دې را تکړې نه برازي نه بدرسم غم خادی ختم نہ برازی سوختان سوختون دیتا ہوئی سی خبری تو رشتداری پالی کو پالا میں کہ غم خادی را سرکے دی کتون نہ بوڑی دانا تو دبکر دی دیکی موڑا ما دی پتکی دی پتکی دی اللہ کا دیکھر نو ساتا آمین اللہ کا دیکھر نو ساتا آمین سو تا کتین شمون تیاری گو مادا پا جمعات تیاری توجہ توجہ سو خبر لکھو نا
روح روح هم هادي ختم کرا سر تعلق ساتي هو ساتم با کنا ساتي نه ساتم دي تا سيلا رحمي نه وي ميرے نبي نے فرمایا سل من قطع جو تم سے توڑے اس سے چھوڑ دي تا سيلا رحمي وي ممكن دا پختنو کدا شي نشا زمون خان خادي په بدل دي وای دي کنه زړه وای جن می پختون دي خان خادي په بدل دي کوم کنه کوم کنه کما سیرا درو له ختم سره سیرا درو کما ته هار واچ او ته ما ته هار واچ او کو ته ها او چې ونه کی یی دک چې زما واده تر هغه دی ورنه دا یو کینرو درسی کما کی ګم درسی ناګه درسی واده ډنه ورغلی هغه کس ناګه ته ګور کستا واده وا واده کنه نه ما د 500 سیرا درو دی وا او ته سما واده لرانه می داغه د دکان نه سټون راغون په شاپر کې واکل او مبارکی شو زدار نه لاخ لا پوری اے زمون مبارکی کم خاده په بدل دی دا دشمنی ختمه وکړه نه ختمه وکړه دا چاچی خور سره نه لګی دا چاچی رور سره تر سره نه لګی دا چاچی پرم دا مرګره دو سره نه لګی دشمنی ختمه وې رورولی کوي کنه کوي کوي کنه کوي او جی بیان نه پسته دې تقریر نه پسته دې کو دا مو دې چرګی نه پس کله چا چا سره نه لګی دا فون ورته او په موبایل ورته وایا چې زه درخواست کوم مخکې خپګان الله جهنم یې سره روغه کوي بس هم توبه باسم او دا روغه طریقه هم درته خو روغه وسم کې متوجه شه بس دغه سانو پرمنسکي جنگ وکړو دواړه تاسو پیژنئ د یونم دی عبد الله ابن جعفر د دویم نوم دی حسین ابن علي پیژنئ دواړه تر زامن دي موږ ته په نو هارد تر بودان وایو تاسو د څه وایو تر زامن وایو تر زامن ارتا عبد الله ابن جعفر نے خط لکھا سیدنا حسین ابن علی کو خط کی وتو چی او حسین راشه مان معافی والا مان معافی والا پختانه وی کرایا کس بل چ مان معافی والا رکھ دی فزان ډیر بوچت کړی بلته چې مات نه جی مخ کی ور پسیو ګورا هاته په خط کې لیکي عبد الله بن جعفر چې مان معافی والا او دا دی د وژنه چې زان څه غنم ته خو نواس رسول ابن بطول پرزند حیدر کرار صاحب ذوالفقار د علی مرتضی پرزند دی ته خو د پیغمبر نواس رسول ستا شر اوچت دی ته د جنت نوجوانانو سرداري مې نبی نے فرمایا چې څوک د جنت نوجوان سردار دی دلواړي پر یان جور الی حسین ابن علی حسین ابن علی ته دی ګور دا د جنت نوجوانانو سردار دی نوجوانانو خپل سردارو په دنه زه اسی سرداري ماغه د جنت د نوجوانانو سردار توجه هغه سردار خط کې وته چې ستا مقام کو چت دي فقط را لي او مان دي ما پی وخته الله به نور مرتبه او چت کی سبحان الله دا د شنو سیستم خیرت سره هغه ته چې خط ورسې وته چې نه راځي زه درځم حالت نه حسین چې خطر اغستي او رحمن دی وي هغه طرف نه عبد الله بن جعفر په لار کې رحمن دی وي دواړه د جمعات مخ ته یو ځای شو یو بل ته ور تر غاړه ته دښمنیم ختم شه بغزم ختم شه خپل مېز کې روغ او صلح هاي وکړه روغه په کار دي کړی په کار مله ته مونږ نن کې ته روچې مې ته حچو نه کوي ته تسلیم مې سي کوم کې او ستا په ځل کې غټ غټ په هوښ دي کی نه دا ستا مولا نه پرتی حفیظ نه پرتی قاری نه پرتی په بل وخت یو کس وي مولا نه منم څوک منم مولا ما د مولا د سره څه کول ته چې مولا نه منم شامه ټول کړی خو صبر صبر ما مولا چې نه مانی مولا په دوه قسمه دي مولا پر دوه قسمه اس مولا په دوه قسمه دي یو مولا ویخ دي او یو مولا اود دي اود مولا نه مانی که ویخ مولا نه مانی ما ته په پیلا اکسپلینیش دا وزه هغه ته سنو اود مولا ما ته اود مولا بارکه امیر سے پس روزه کی ویلی ما سی روزه لګولی تاسو کې سی روزه چا چا لګولی ماشاءالله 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 عابد عبادت د عابد عبادت د عالم د خوب مقابله نشي کولی بلا نشي کولی بلا نشي کولی ما ورته چې دو دوه مولا مقابله نشو کولی د غبی خولا امام انقلاب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب بس مقابله وکړي سبحان الله امیر صاحب چې مولا دې مقابله نه کیږي ما د غبی خولا د چا کار مقابله وکړي توجه دا مولا چې مې کې غلط ته کولی به واسطوره پوری پګي په مخامخ وته وایي تاسو دا مولا په خوب کې حلوا خوري سو کې په شي شای ادم مخ کې باندې شي شای ادم اوس وته په مخامخ باندې وایي سخوري حلوا سخوري حلوا مې یو لږ زړه سره مرګ لري مولا ته په مخامخ وایي سخوري حلوا وایي څنګه مونږ لري سخوري حلوا سخوري حلوا سخوري حلوا حلوا پس کې خوري په خوب کې واسه په خوب کې پس کې خوري په خوب کې جلالا جلالا والو ظالمانو په خوب کې زکه خوري چې په وی خطا سره وړې نه انا توجه توجه توجه
بچو دی پوی خروڑ ان شاء الله دی پوی خروڑ پیر پلیٹ بزخرم ابل پلیٹ بتخری لہذا قول موسر محبت کو مساجد آباد کو مدارس آباد کو او دا ختم نو دی پاک لو ان شاء الله ان شاء الله نو دی پاک کو ان شاء الله ان شاء الله تری مطالب کوم پروجہ کی سنو ی پیر مطالبه خدای چې هغه کسانو چې دا جذبه وا چې صبر اعتکاف ته کینم زما درې سره کله شو اعتکاف ته کینم د دې مسونو صبر وکړه زه دې اعتکاف ته کینم دا هغه وجه ده دا هغه وجه ده چې مصرفیات دې ولا تاسو ته ښکاری مخکې به چې زه اعتکاف ته کینستم ما به شګلتان کینم ورزان سره ما به طالبان کینم ما په اعتکاف کې دا ویل چې الله تعالی ستوې د پیغمبر شان څومره دي ستا ذات څومره قیمتي دي او زما د پیغمبر ذات څومره قیمتي دي نن ذات مصطفی او پیجن په غازی علم دین جوړیدل آسان دي ذات مصطفی او پیجن ممتاز قادری جوڑی دل آسان دی ذات مصطفیٰ او پیجنا غازی خالد جوڑی دل آسان دی سبحان اللہ چاچے کا پیغمبر ذات پیجن دل زانی پر قربان کا پختون پل ذات پیجنی پختون مثلا تیزم یاشتی مخ کی پا کوہاٹ کے بیانو پا کوہاٹ کی یو ساری دا قطر مناغلی کو پاگا پیسو بکار نو شیابا نگی بیرن نہ پڑیران جنگ کو وہ کسان پڑیران جنگی دل وہ والا پا وہ والا پڑیران شہیدان شوالی سشوالو شہیدان جنگی قرآن نامو سے صحابہ تحفظ ختم نبوت دا پارا نامو سے رسالت دا پارا جنگی گی یا پختانہ سے ہوئی دہشت گرد دے پڑیران چی جنگی گی غیرتی دے ور بشی خبر بشی انشاءاللہ تا کسام برابر بشی ورطا بڑیو لگی چی غیرتی سوک دے اور دہشت بہر حال کم ما با اعتکاف کے طالبان دا چی پلار ستا ہوئی پلار ستا ہوئی مور ستا ہوئی دا پلار مقام دا مور مقام دا اپی جنو دنیا کی خزی اولاد بچی پراپرٹی بیا بیا ملاوی گی مور پلار بیا بیا ملاوی گی ملاوی گی ملاوی گی مور پلار احترام بکم انشاءاللہ کم کسان میں اعتکاف تا کینے نبلا سو جبتے اعتکاف ہوئی زاغه یو څوک را مخ کی تبلیغ کی سیروزی نه لرم او جمعه کی مې امام ته وین مې زه امام يم مقتدیان مې راوس دي مې کته زینه وې کزرام ته راي بسو کی ما ته د خپل دبي ځان سره بولا تین جن کی او درې وسه د لزدا پاندې سمبالو ما درې ورځې هغه په جمعه کی تراوی وکړي هغه کې سیروزه وکړه برابر کړه بیا شانتي سم خیال ٹھیک دے انشاءاللہ سرویس کی وقت لگا انشاءاللہ اور اثر خبر ادا کوم دا میاشت غم خوارے میاشت کما میاشت کراو سرا مساکین سر دا غم خوارے میاشت او پیغمبر نے کردار سے نہیں کرت گفتار سے نہیں کردار سے ثابت کیا دا اختر روز زمانہ بھی دا اختر من روان پلارو کہ ماشومان کیل کو کل صفا کپڑے اچولی وی کہ ماشوم بے حال بد حال پراگند بال پٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے اگر ماشوم جاڑی جاڑی زمانہ میں بچے دا اختر روز دا ټول ماشومان لوی بیتے تو لو بینے کہ دا ماشوم زمانہ بھی تا عرض وک تا اللہ پیغمبر ز یقین سما پسر دا شفقت لاس کی خدو ور سو نشتا سما دا اختر پیزار رولول ور سو نشتا سما دا اختر جامع لباس رولول ور سو نشتا سما نبی ماشوم دا لاس نو نس کور تیرا واسط اتفاقا پا دروازہ کی مخدومہ کائنات سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ نور نظر فاطمہ و لاروا فاطمہ نظمہ پیغمبر تپوس کو او فاطمہ دا حسن دا اختر جامشتا دا حسن دا اختر جامشتا فاطمہ او حضور دا حسن دا اختر جامشتا زمانہ بھی فاطمہ حسن بدا اختر جامی نا چی دا حسن دا اختر جامی بھی یتیم اچھے حسن ورک اگر یتیم دا حسن نو کریمے نو لباس واچو تو لہا شہزادہ بن کر چی تیار شو میرے نبی نے فرمایا بیٹا پچھلے سال جب تمہارا والد زندہ تھا تو تمہارے والد نے تجھے انگلی سے پکڑ کر اپنے ساتھ عیدگاہ لے گئے تھے یا کندھے پر بیٹھا کر اپنے ساتھ عیدگاہ لے گئے تھے سنگے بوتل ہوئے تا یتیم ہوتا عرض کو حضور تیر کر سزمان پلان گندے ہو کنا اور سب خپل پلان دا اختر مند بوتل خپل پلان پر اوگا سورکری دا اختر مند بوتل سمانہ دوپن حسن ستا شان و مقام پخپل زے حسین ستا قدر و منزلت پخپل زے حسن
تم د پیغمبر د مبارک اوګونه کوشش حسین محسن تم کوشش نن بعد محمد عربی د مبارک او کی د یتیم صلی الله علیه وسلم پیغمبر یتیم په کوسر کو وګوره یتیم سره کم سلوک وکړه چې روان شو ماشومان وک چې دا ماشوم په وخت په پټه پرانه کپڑے پهنه وي به حال تا بد حال تا پرګنګ بال تا عبد الحبر کر خاتم الانبیاء کې کند پر سوار هو کر آ رہا د هر ماشوم په څیر کې دا تمنا او تشوا چې کاش چې مون زمون پلاران مړوي او مون یتیمان وي د خاتم الانبیاء په وګو بسوار را روان وي دیو جن پیغمبر یتیمان سره حسن سلوک کړي یتیمان سره حسن سلوک وکړو غریبانو خبرګیری به اورم شو کو